السلام علیکم خوږو مینوالو، زفل د حکیم تاسو په خدمت کې یو ځل بیا تاسو د خوښې خبرونه کامل مومن سره حاضر یم. مینوالو، تاسو زمونږه خبرونه خوښې کړې دي. د برېښنالیک په ذریعہ باندې تاسو ستاینې مونږ ته رسیدلې دي، هغې لپاره مونږ تاسو ډېر زیات منندو یو. مینوالو، دا پروګرام تاسو ته د مومن ګروپ آف کمپنیز په مرسته سره وړاندې کیږي. د مومن ګروپ آف کمپنیز دا وینا ده چې دی جوړوي ستاسو لپاره ډېر خوندور غوړي او ستاسو د ګاډو لپاره ډېر ګټور موبایل. مینوالو، نننې زمونږ د پروګرام عنوان دی سود. مینوالو، څنګه چې تاسو پته ده چې سود اغستل او ورکول په اسلام کې حرام دي، خو د دې باره کې به جامع معلومات مونږ له مفتي صاحب راکړي. نو راځئ چې د مفتي صاحب دا خبرې وورو او د دې نه استفاده وکړو. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، اما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن العظيم: وأحل الله البيع وحرم الربا، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الربا وإن كان أكثر فمصيره إلى أقل، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ده الله تعالى جل جلاله ده استعيني ثناء حمد و صفت د رسول الله صلی الله علیه و سلم د درود پاک نو رستا زما د احترام ور خوګو کتون کورونو او خویندو، د ټولو نه اول تاسو ته د نبی کریم صلی الله علیه و سلم مسنون هدیه سلام وړاندې کوم په دې الفاظو چې السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. محترم ورونو، هغه نعمتونه چې الله جل جلاله انسان ته ورکړي دي او انسان په ډېرې خوښۍ سره د هغې د ساتنې او حفاظت کوشش کوي، یو د هغه نعمتونو نه مال هم دی. مال هم د الله جل جلاله یو نعمت دی. الله جل جلاله په قرآن کریم کې مال ته خیر ویلې دی. د قرآن کریم په مختلفو آیاتو کې الله تعالی جل جلاله مال د خیر په صفت باندې موصوف ګرځولی او فتنه هم ورته ویلې ده. د دې دپاره چې دغه مال خیر پاتې شي او د فتنې نه اوزي، اسلامي شریعت مطهره ځینې امور د وضاحت په توګه باندې بیان کړی دي چې دا مال به څنګه تاسو مصرف کوئ، څنګه به لګوئ او د دې مال نه به څنګه استفاده کوئ. دغه مال چې فتنه دی، دا به خیر او ښېګړه څنګه جوړوئ. د دې لپاره اسلامي شریعت څو شیان دي چې هغه روا کړی دي او څو شیان دي چې هغه منع کړی دي. د مال په حق لا الله عز وجل زکات نه صرف چې روا کړی دی، نه یوازې چې دې ته روا او خسته کار ویلی دی، بلکې دا یې د اسلام د ارکانو نه یو رکن ګرځولی دی چې دا به تاسو ورکوئ، په دې باندې به ستاسو مال پاکیږي. دا خو یو حق د الله تعالی جل جلاله په مال کې دی چې دا حق به ګرځولی شي او صرف کولی شي فقیرانو او محتاجو او بیوزلو کسانو ته. همدارنګ صدقه خیرات او خیر خیګړه دا هم د مال سره تعلق لري. او دریم شی هغه تجارت دی چې الله تعالی جل جلاله ارشاد فرمایي: واحل الله البيع وحرم الربا. الله عز وجل بيع شراء، اخستل خرڅول، پلورل او پیرودل روا کړی دي او ربا یې حرام کړی ده، سودی حرام کړی دی. نو لکه څرنګه چې مشروع او جایز امور د مال پورې مربوط دي او د مال سره تعلق لري،
همدارنګه د مال سره ځینې غیر مشروع امور هم تعلق لري. غیر مشروع امور لکه احتکار دی، تا سره غلا او د خوراکي او غذایی اجناس و ذخیره موجوده ده، داسې ذخیره اندوزی کول چې ته ګرانې ته وساتی، نو اسلام دا منع کړی ده. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمای بئس العبد المحتکر ان ارخص الله الاسعار حزن وان اغلاها فرحا. هغه انسان ډیر بد انسان دی چې هغه خوراکي اجناس او غذایی مواد ساتي د ځان سره د دې لپاره چې کله قیمت زیات شي زه به خرڅ کما، نو چې کله قیمت الله عز وجل زیات کړي نو دا خوشاله شي، او کله چې د هغې قیمت کم شي نو دا په هغې باندې خفه شي. نو احتکار چې د شریعت مطهره ناروا ګڼلی دی. دویم اقتناس چې د شریعت مطهره ناروا ګڼلی دی. د اقتناس دا مطلب دی چې پیسه د انسان سره په داسې انداز باندې موجوده وي چې هغه ونه استفاده نه کوي، په کور کې، په صندوق کې، په پیټۍ کې پرته وي. پیسې او دولت د انسان سره موجودی چرته یې په ځمکه کې خښ کړی، پیسې او دولت د انسان سره موجودی چرته یو داسې بینک کې چې سودی کاروبار باندې مشغولی په هغه بانک کې اچولی او دا انسان ونه استفاده نه کوي، نو دې ته اقتناز ویلی شي. کنز، د داسې کنز په هکله رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هغه مال چې هغه مصرف کیږي نه، هغه لګول کیږي نه، هغه په کار نه راځي، دا داسې مال دی چې د گنجی مار په شکل کې به د قیامت په ورځ باندې راشي او دغه خپل یو صاحب د مال او د دولت خاوند هغې دپاره به د عذاب سبب وګرځولی شي. هغه به چیچي، هغه به په عذابۍ او تکلیفۍ به خپل مال د انسان دپاره د تکلیف او د عذاب سبب ګرځېږي. همدا سبب دی چې الله عز وجل دې ته فتنه هم ویلی ده چې سړی په عذاب او فتنه کې په آخرت کې مبتلا کیږي دې مال په وجه باندې. نو زما محترمینو، اقتناس ته شریعت اسلامي ناروا ویلی دی چې اقتناس داسې یو عمل دی چې کنز او ذخیره کول د مال دا صحیح نه دي، ځکه کومه روپۍ او کومه پیسه چې هغه ګرځیندی د هغې نه بهتره ده چې هغه په ځای باندې موقوفه او ولاړی. دا پیسه چې ته ورالې په تجارت کې دې مصروفه کړله، تجارت کې دې مشغوله کړله، تا کاروبار شروع کړ، نو دا پیسه روانه شوله، دا ګرځېدونکې پیسه شوله، دا پیسه تا نه رالله صاحب د مغازی او د دکان ته، هغه دکاندار ورباندې چې دی نور شیان واخلي او نور شیان مارکیټ ته راوړي، همدارنګه د یو مزدور په اجورت کې ورکي، همدارنګه نور په ډیرو جهاتو کې مصرف شي، نو دا پیسه به په کنز کې نه راځي. بل شی چې اسلام حرام کړی د مال په حق لاغه تطفیف دی. د تطفیف دا مطلب دی چې یو انسان کله مارکیټ او بازار ته راشي او یو شی اخلي، نو هغه داسې په انداز باندې اخلي چې د هغه دکاندار سره ملانجې کوي چې دا شی ما ته پوره راکا، پوره یې واخلي سیبا، ښه په طول او ناب باندې پوره واخلي، خو خپل چې کله راوړي او مارکیټ ته عرض کوي او وړاندې کوي، په دې صورت کې دا په هغې کې کمبود کوي، دا په ناب طول کې په ترازو او په کانټه کې کموالی کوي، نو دې ته تطفیف وایي. دا شریعت مطهره حرام کړی دی. همدارنګه هر هغه بیعه، هر هغه خرید او فروخت چې یو جانب ته پکې یقیني نقصان وي، دا شریعت حرام کړی دی. همدارنګه هر هغه قرض چې مخکې نه د هغې پرافیټ او نفع مقدم وزه شي چې دومره به پرې نفع راکې، دا شریعت مطهره حرام کړی. په اسلام کې او په قرآن کریم کې د الله عز وجل په احکام منهیو کې چې موږ وګورو ډیر احکام موجود دي، د ټولو نه زیاته سختی، زیات وعید او شدید عذاب چې وعده شوی ده هغه په ربا او په سود باندې شوی ده. سود او ربا دا داسې عظیم جرم او ګناه ده
چې دا په کوم معاشره کې راشي نو په هغې باندې د الله جل جلاله حتمی عذابونه نازلیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي، نو مستدرک حاکم روایت ته، اذا ظهر الربا والزنا في قوم، کله چې په یو قوم یو قبیله او یو ډله کې بدکاری او زناکاری ربا او سود ظاهر شي، فقد احلوا بانفسهم عذاب الله، گویا کې دی خلکو پخپل ځان باندې د الله جل جلاله عذاب مسلط کو. د سود په کولو باندې، د زناکاری او بدکاری په کولو باندې یو قوم د الله جل جلاله د عذاب جوګ او وړ ګرځيږي، او دا عذاب دی پخپل په ځان باندې مسلط کوي. ربا او سود دا د الله جل جلاله د خوانه چې څومره ادیان راغلي سماوي او اسماني دینونه او کتابونه، په یو کې هم دا جایز نه دی، په ټولو کې دا حرام و. که چرته په دې کې خیر وی د انسانیت د پاره، نو د انسانیت د رشد و فلاح، د انسانیت د لارښوونې د پاره چې څومره انبیا راغلي دي هغوی به دا کار کړی وی او دې ته به روا ویلی وی. په آسماني کتابونو کې، په آسماني ادیانو کې یو دین هم د سود د رواوالي قائل نشته، ټول ورته په اتفاقي توګه باندې حرام ویلی دی. دومره خبره ده چې یهودیان چې دا عقیده او نظریه لري چې یوازې د یهودو سره سود ناروا دی او د غیر یهودي قومونو سره سود روا دی، نو دا داسې دی لکه الکیل بمکیالین چې یو سړی په دوو ترازو باندې تول کوي، تا ته په یو انداز باندې شی درکوي او بل ته په بل انداز باندې ورکوي. نو دا دوه مخیزه پالیسي د مال په حق لبانې د یوازې د یهودو په مفکوره کې موجوده وه چې د یهودیانو سره سود کول حرام دي او د نورو خلکو سره سود کول دا روا دي. ما علینا فی الامیین سبیل، هغه کسان چې بی تعلیمه خلک دي، هغه کسان چې هغه عرب دي، دا هغوی مال که په هر طریقه باندې موږ وخورو نو پروا نه کوي. دا د یهودانو وینا وه او یهودانو به دا کول. یهودیانو چې کله دا کار شروع کړ، الله جل جلاله د یهودو مذمت په آسماني کتابونو کې نازل کړ. قرآن کریم کې الله عز وجل د یهودو په حق له فرمایي، اکالون للسحت، دا حرام خواري دي، دا سود خواري دي، د دوی مال حرام دی، د مال په باره کې دوی د حلال او حرام تمیز نه کوي. نو د خدای جل جلاله په هغه کتاب کې چې یطلا آناء اللیل و اطراف النهار، صبح و شام، سبا و بیګا د دغه کتاب تلاوت کیږي، په هغه کې د قوم مذمت بیان شوی دی. هر هغه انسان چې د دې قوم په تګلاره باندې ځي او هغه سود کوي، هغه هم د دې خلکو سره په دې عذاب کې شامل او داخل دی. دا د مصطفی کریم علیه الصلاة والسلام او د اسلام په سنتو باندې عمل نه کوي، بلکې دا د یهودو او د کفارو او مشرکینو په لار باندې روان دی. الله تعالی جل جلاله په قرآن کریم کې بارها بار فرمایي، الذین یأکلون الربا، هغه کسان چې سود خواره دي، هغه کسان چې سودی کاروبار کوي، هغه کسان چې د هغوی د مال تعامل په سود باندې مبنی دی، لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس، دوی به نه راپورته کیږي د قبر نه د قیامت دپاره، مګر داسې به راپورته کیږي لکه یو سړی چې لیوانۍ او پیریانو نیولی، یو سړی چې هغه ته شیطان لاس ور وړی او د شیطان په لاس ور وړلو باندې هغه لیوانۍ شي، هغه پیریانۍ شي، پیریانو نیولی، نو داسې به راپورته کیږي. امام محمد غزالی مصری حنفی رحمت الله تعالی علیه فرمایي چې څنګه حال د دوی په آخرت کې دی، الله تعالی همدا حال د دوی د آخرت نه مخکې هم کړی دی. اوس هم په ټولې دنیا کې هر ځای کې چې مال، ثروت او شتمني ده، هغه دپاره دوی لیونیان دي او غواړي چې په ټول جهان باندې د ټولې دنیا په ثروت او شتمنۍ باندې قبضه وکړي. هغه دپاره سی به دوی پیرانو نیولي دي چې کله به داسې وخت راځي چې موږ ورته داسې شرایط برابر کړو چې دغه خلکو دا ټول مال راواخلو، په خپله قبضه کې واخلو.
دا یو برملا او پډاګ او صریح حقیقت دی چې پخوا به انسان خرڅېده او انسان به چې دی د غلام په صورت کې مارکیټ ته راته او د انسانانو بیع او شرا خرڅول او اخیستل رایج وو. نن داسې مارکیټونه نشته دی چې هلته انسان خرڅېږي، لیکن د انسان حریت خرڅېږي، د انسان ازادي خرڅېږي. انسان په خپله معاشره کې آزاد نه دی، انسان په خپلو هغه املاکو باندې او په هغه الله تعالی ورکړو خدایي او قدرتي وسایلو باندې چې د هغه په ځمکه او په سیمه کې پیدا دي، په هغې باندې واک او اختیار نه لري. دغه سودخورو چې د سود کاروبار شروع کړ، نو دوی عالم او دنیا د غنی او د فقیر په نوم باندې چې دی صاحب دوه نړۍ او دو دنیاګانې جوړې کړلې. یو هغه عالم چې غنی دی او یو هغه چې هغه د فقر او د غربت د خط په حساب باندې یا د هغه نه لاندې یا په هغه باندې استوار دی او ژوند تیری. د دې ظالمانو د سودخورۍ دا نتیجه شوله چې د هغه دو عالمونو نه دریم عالم پیدا شو، او اوس دغه جهان خواره چې ټول جهان او ټول نړۍ باندې کمن اچول غواړي او غواړي چې د ټولو خلکو شتمنۍ خپل ځان ته او خپل لاس ته راولي، دوی اوس د درېمې نړۍ نه د څلورمې نړۍ په جانب باندې روان دي او هغه نړۍ جوړوي. الله عز وجل فرمایي کم کسان چې سودی کاروبار کوي دوی به همیشه داسې لکه لیونیان او داسې کسان لکه پیرانو چې نیولي. دا ولې؟ ذلک بانهم قالوا، ځکه چې د دوی دا عقیده ده، دا نظریه ده چې انما البيع مثل الربا، تجارت داسې روا دی، خرڅلاو او اخیستل داسې روا دی لکه سود چې روا دی. یعنی سود ته دوی زیات رواوی او تجارت ته کم رواوی. د دې وجنه اسلام سود ته حرام ویلی او تجارت ته عبادت ویلی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هاغه تاجر او تجارت پیشه انسان چې هغه د الله جل جلاله نه په خپل تجارت کې ریږي، یحشر مع النبیین والصدیقین والشهداء، دا تاجر به د قیامت په ورځ باندې د پیغمبرانو سره په صف کې ولاړی، د صدیقینو سره به ولاړی، د صالحینو او د اولیاء کرامو سره به د قیامت په ورځ دا انسان په صف کې ولاړی. نو تجارت ته الله عز وجل اهمیت ورکو، تجارت وکړئ تاسو، وحل الله البيع، الله عز وجل تاسو دپاره تجارت روا کړی دی. خو خیال کوئ حرم الربا، الله عز وجل ربا او سود حرام کړی دی. کم کسان چې سود کوي د هغوی دپاره څه حکم دی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل د حجۃ الوداع په موقع باندې چې په زرګونو صحابه کرام شریکو، وی ای خلکو، زنن د جاهلیت او د اسلام نه مخکې زمانه ربا او سود د دغه خپل خپو لاندې دفن کومه، د ټولو نه اول چې کوم سود زه معاف کومه او د منځه وړمه هغه زما د خپل تره د حضرت عباس رضی الله تعالی عنه سود دی. نو زما محترمینو، دا حدیث موږ ته د دې خبرې پند عبرت او نصیحت راکوي چې کله یو سړی یو نظریه پیش کوي، نو اول په کار ده چې خپل ورباندې عمل وکړي. کم سړی چې دینی رهنما دی، دینی لیډر دی، هغه به خپله سود نه کوي، هغه به سودی کاروبار نه کوي، هغه به په سودی بانکونو کې پیسې نه ږدي، هغه به مطلق د سود مخالفت کوي او د خپل ځان او د خپل کور نه به شروع کوي، تر څو پورې چې خلک دا یو مثالي نمونه ځان لپاره جوړه کړي او ټول خلک چې دی هغه سودی کاروبار پرېږدي. رسول الله صلی الله علیه وسلم همداسې وکړل، د ټولو نه اول د خپل ترو سود د پښو لاندې کړ، ویل چې هغه معاف دی. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل سود چې دی دا درې اویا دروازې لري. دې حدیث ته که موږ خیال وکړو، نو د سود عموم په اوسني او عصري ژوند کې په هر کار کې د سود شمولیت دا په ډاګه او په برملا توګه باندې ښکاره کیږي. سود درې اویا دروازې لري. هغه ادنا او کمترین دروازه چې سړی پکې قدم کیږي
دا هغه دومره عذاب او سزا د رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل کې سړی چې د خپل مور سره زنا وکي د کې به څومره د سړیتوب ماده فقط شوی چې هغه راضی او د خپل محارم سره زنا کوي. نو دا داسې حدیث ته چې انسان په غور وکي، داسې ارشاد دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې انسان ورته په غور باندې وګوري هیڅکله به دا انسان په داسې لاره نه ځي چې هغه کې د سود غبار موجود وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د سودی کاروبار په حق له فرمایي چې داسې زمانه په خلکو باندې را روانه ده چې سود به ډیر زیات عام شي، د سود عموم به دوره زیات شي چې کوم یو انسان ډیر زیات هم تقوا او پرهیزګاری کوي اصابه من غباره، هغه انسان ته به هم د سود غبار ورسیږي، هغه انسان به هم په دې کې شامل شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اتقوا السبع الموبقات، د هغه وو کارونونه ځان وساتئ چې هغه د هلاکت او د تباهۍ ذریعه ده. صحابه کرام ورته وفرمایل دا څه شی دی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل د الله تعالی جل جلاله سره شرک کول، د خدای سره شریک کول، همدارنګه سحر و جادو کول، د یتیم سړي مال خوړل، او د حلال او د روا جهاد نه تیښته کول، او همدارنګه ربا او سود. دا هغه امور دي چې دا د الله جل جلاله د خوانه د عذاب د راتګ دعوت دی د هغه قوم دپاره چې کوي، او دا د هلاکت اسباب دي، دین ځان وساتئ. قرآن کریم وفرمایل چې اے مؤمنانو یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله، اے د ایمان خاوندانو تاسو د الله جل جلاله نه یره وکئ. وذروا ما بقي من الربا، چا تم چې په سود باندې پیسې ورکړي دي او سود په هغوی باندې پاتې دی پرېږده یې ورته، تاسو د هغه نه تیر شئ. بیا الله عز وجل فرمایي فمن جاءه موعظه، چا ته چې د الله جل جلاله د خوانه پند راغی، یو سړی دی هغه قرآن یې ولوسته، د قرآن کریم ترجمه یې وکړله، د یو عالم وعظ او بیان یې واورېده، د دینی کتاب مطالعه یې وکړله، او بیا هغه ته دا ثابته شوله چې یاره سود خو کول ناروا دي، نو ده دغه د سود کاروبار پرېښوده. الله عز وجل فرمایي فله ما سلف، صحیح چې کړي دي هغه یې کړي دي، و امره الی الله، د دې فیصله د الله جل جلاله خواته راغله. کوم الله تعالی؟ هغه الله تعالی جل جلاله چې په انسان باندې د خپل مور نه هم او یا ځله زیات مهربانه دی، او هغه به پې مهرباني وکړي، هغه به معاف کړي. نو د دې دپاره محترمینو الله عز وجل دغه انسان ته ډیر مواقع ورکړل، خو که د دې نه بعد هم یو سړی راشي بیرته سود وکړي، فمن عاد چا چې عود وکړو بیرته سود ته، نو دغه کسان چې دا به همیشه دپاره په جهنم کې، ډیر وخت دپاره به په جهنم کې. الله عز وجل د سود د ناپاک کاروبار نه مسلمانان وساتي، حلال تجارت د مسلمانانو ته الله تعالی ور په برخه کې، او په کاروبار کې د ورته الله تعالی جل جلاله برکتونه نازل. ګرانو کتونکو، د مفتی صاحب بیان د سود په باره کې تاسو اورېدو، او زه هیله لرم چې دا به ستاسو د پام وړ ګرځېدلی وي. مینهوالو، د شمشاد ټي وي دوبۍ سانګي اف ټي وي دا کوشش دی چې ستاسو لپاره همیشه معلوماتي او خوښ پروګرامونه وړاندې کړي. دا خبرونه تاسو ته وړاندې شوه د مومن ګروپ آف کمپنیز په مرسته سره. د مومن ګروپ آف کمپنیز دا وینا ده چې دې جوړوي ستاسو لپاره ډېر خوندور غوړي او ستاسو د ګاډو لپاره ډېر ګټور موبایل. مینهوالو، تاسو زموږ خبرونه وکړه کردی په بارا کې تاسو موږ ته خپل څه فیډبیک راکول غواړی یا د مفتی صاحب نه څه معلومات کول غواړی، زموږ برېښنالیک ستاسو د ټي وي په شیشه باندې لیکته، تاسو موږ ته خپل ایمیل را لګلی شئ. همدې سره زه ستاسو کوربه فضل حکیم ستاسو نه اجازه غواړم. الله پامان.